بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمنو کتونکو، دا امجد بھائی خو به تاسو پیژنئ، یو ډېر ښکلې ویډیوګانې جوړوي. ما هم ډېرې ویډیوګانې کتلې دي، تاسو به هم ډېرې زیاتې ویډیوګانې ګورئ. خو دا یو ویډیو چې دی یاره، دې ویډیو ته ډېر حیران هم شوم او حقیقت دی چې لکه سړي دا خبرې ډېرې زیاتې ښایسته کړي دي یاره. تاسو یې لږې واورئ، تاسو ته یې پلی کوم چې څومره ښکلې ویډیو ده. او دا شربت والا ملګری چې دی، د ده دا خبرې اترې واورئ، د ایماندارۍ ده چې د ده کوم انداز دی، تاسو به حیران شئ. راځئ بیا پرې خبرې کوو. اخر کې یو دوه خبرې در سره شیر کوم. صحیح نو قسم دی چې صحیح دی نه، دا د خلکو مال د ګاډۍ روانه کوي. تپوس وکړه څنګه جل دی شربت پکړ شربت شربت ته ښه شربت دی چې خلکو وی ګورې جنو ملاوټ خو دې پکې نه دی نه جي کړو. تپوس وکړه وګورئ او کوم ملاوټ پکې نو بیا به صحیح ورځ د قیامت شرط به بګدو. او کوم ملاوټ پکې جی بیا بولټه 100 روپے تر راځي. قسم دې 2000 ده او چې ملاوټ پکې نو به پکو یا بل در کوم شهر تپوس پیسې دي. اوس کرا باندې درځي دا ټینګه خبره مې ته څه کوکړه چې چانه تپوس کوم د خلکو دا کاروبار شروع نو ما خپل باندې ماتي دغه قانونو والا انده دا ولیا بس او ځامن مامن مې نشته یو دا کله نه دی لکانو روان کو ځکه مې ته ټاټ خبره وکړه دا ولې را خپل بس دا ټرک والی مې دی په میرآباد کې لارګو کارو ما تو شربت کم کا نا جی سر نا شربت کم جی جی بیا به فیصله کو بیا راته ویم صحیح ده اوس باغ ته ما نه مشکل شو جی نه والله ګران شو اوس به دا فیصله کوو جی جی دا شربت نه دی دا ما چې کوم اسکو وخت نه دا ما د صحیح نه څنګه جی صحیح نو قسم دې چې صحیح نه دا امجد بھائی وسره غپ لګي او شربت مې اوس کو واسه غپ وسره لګي خو په ما خو نه لګي دا اوس د دې ریاکشن ته ګوره. کوم مال دا ګاډي روانه کوي. تاسو وګورئ دا دوی مې نه سبق نه راځي ابا دا اوس مال راځي دا به وړي لازم کلمه مې چې صحیح ګوله راوړم په 1200 روپیا ما حمو دکان دا قرض مې راغست نه شو دا ما حمو دکان نه مراد ګورم دې قرض راغست او قرض دا دوه ته مسلمان باندې غب میرا سره رسول الله خو مزیدار او خپل پسوري ګلاسه 500 روپیا 500 روپیا هم مزیدار او خدا خو نظر راځي غپ لګو مای چې لګا چې لګا بم پکیول نه پرې ما څه دونه ماته کړي ما دي نشته خو دې راستي مو دا کړی چې ما دي نشته بیا ټوله والا نه نه بیا 5000 ولا خبره خو نه کنه نشو جی ما غریبی ده دوه ما د زر نشته کنه ټوله والا بیا خو دغه شو بل انسانیت خو نه ده یو ستاره 500 روپو ګلاس اوس کو زنه کلیزه زره ته دونی وزاده خبره کو نه خبره ته وکړي بیا را کوم کنه ته دونی و ستاره شربت دونه مزیدارو خیره چې دې باندې لا 500 روپیم کمی دي خیره الله دې کامیاب کړه الله دې خاصه بس موږ دواره سره الله څنګه تا وی کنه چې سامان ما غشته دي او دیو بل لا غشته دي کې بس لګ ډیر څه کمی کنه دي کې لګ ډیر نشي دا ټوټ قرض دي چې دې دکان باندې تاسو کې اشاره لګ ګاډي قرض غشته خو لکه سوال ملي کړي ما چې بس کار روان کوم در کوم بچاله 2040 سلو دا په ګاډي راغشته سمره باندې قرض دي دیار لږه دا ګاډي اوسه په
ټول د شیشې دا شی دی او دا کولر به 2000 په 600 دا ګیلاسونه او دا ټوټل څومره کار شو؟ تقریبا 1400 روپۍ دي. 1400 روپۍ. دا 1500 روپۍ خو د شربت شوې که نه؟ دا کم شربت چې مو وڅکو او 1400 دې ځای کې دوکه شو. 13,000 روپۍ ګاډۍ ده او 4,000 روپۍ د شیشې دي. 17,000 دا شوې او 2,000 روپۍ مطلب دا د کولر دي 1900 شوې 19,000 شوې او څه د ګیلاسونو شوې. تقریبا 20,000 روپۍ د پیکیج برابرې ده. دی ورته وایي دا 14,000 روپۍ دي. روپۍ را باندې دې قرض دي. دا 15,000 روپۍ را دغه شوې. خپل قرض ختم کړو، خپل روزګار کوه. واش کوي یو دا ستم او نیوه الله دې مت دې به اړې روانې کړې مې چې ست د ارمان دې خدای دې برابر کړو. خپل ځوان او زموږ لای صحیح زموږ دا دلته ولاړم دا شاته مې کاری کور دی د صابر دي سره دا بادشاہ دی دوی تاسو په خیر مرکز الله پاک دې را باندې خپل رحم وکړي. زمونږ دغه وسو چې ستانه لغون د بوج کم شي څه ناسه بوج خو اخلاص پکې ډېر زیات دی. الله پاک دې ستاسو د کاروبار کې برکت واچوي. ورور هر ځای چې الله پاک دې ښه ساته او خپل محنت مزدوري کوه. شاباش آفرین. څنګه چې دې ووي حقیقت دی زموږ د باندې یقین دی چې دغسې ایمانداره به یې. صفا ګوډه مې راوړې ده بالکل لکه بغیر د قسم نه زموږ پته یقین دی زموږ مسلمان ورور او امجد بھائی خدای پاک دې د دې نه نور هم ډېرې زیاتې درکړي. خدای پاک دې الله تعالی دونه ډېرې راکړي که نه چې ته دې خلکو له ورکوې او ته ستړی کېږي یاره. خدای پاک دې تا چېرته بد نه راولي او ټولې پښتنو دعاګانې در سره دي. خدای پاک دې د دغه ملګري سره ټول خلک چې کوم پښتنو کې بې روزګاره دي د چا سم روزګار نشته خدای پاک ټول خپل روزګارونه ورکړي. آفرین دی. دا یو ښه تصویر دی، یو ښه متدر، یو ښه امیج دی امجد بھائی شو کړی دی. دا سړی چې دی نو د زړه خبرې زما ډېر زیاتې خوښې شوي دي. عام سوالګری سړی نه دی، فقیر نه دی، مطلب دا دی چې د اوس بې غیرته نه دی، انتهایي نر سړی دی. په دې وخت کې چې څونه ښکلی روزګار کوي او خلکو نه مې سوال نه دی کړی. خلکو ته د هغوی پیسې به په 100 روپۍ ورکوم خو واپس به ورکوم. امجد بھائی نه پیسې اخلي هم نه خو هغه د خپل طرفه ورکړي. نو خدای پاک دې داسې خلک زموږ دپاره همیشه سلامت ساتي او په دې کې زموږ دپاره ډېر لوی سبق دی. خو کاش افسوس دا دی چې ارمان چې موږ پرې پوهېدی هېڅ ضرورت نشته چې موږ د 10,000 روپیو دپاره بل مسلمان وژنو، مړی کوو، غلا کوو، مطلب دا د یتیم حق خورو، سود کوو، حرام خورو. مختلفې طریقې موږ د پیسو دپاره اپناو کړي دي. خو کاش افسوس چې زموږ سره معاشره کې داسې قسمه خلک ژوند کوي او د هغوی نه موږ څه قسمه سبق نه اخلو. نو دا هم انسان دی زموږ په شانې نه څوک وژني، نه د چا نه غلا کوي، نه مطلب حرام کوي، نه بل څه غلط کاروبار کوي، نه بل څه کوي. حق حلال روزګار دی. تاسو حق حلال روزګار کوئ، په سچ او صداقت سره یې کوئ. دا پښتانه انشاءالله تعالی هغه خلک دی چې تاسو به سپورټ کوئ. دنیا ته به ښایي چې یاره موږ د یو بل سره سپورټ کوو، مینه کوو، محبت کوو. خو پوینټ دا دی چې کله موږ کې په خپله څه نه څه جز خو وي که نه چې خالص لکه موږ د بل په تمه نه یو ناست نو خپل لاس پړ بړه کوو. دی ان کې معذوره دی خو لکه مطلب دا دی چې خپله معذوري ځان دپاره کمزوري نه ګڼي او لګیا دی مطلب کار کوي. نو خامخا د داسې خلکو سپورټ بیا په کار دی. غیرتي سړی د هر چا خوښي، د الله خوښي نو د انسان خو به خوښې خوښي. نو غیرتي سړی د هر چا خوښي. غیرت دا بهترین شی دی. دا مطلب دا ځان کې پیدا کړو انشاءالله تعالی. د معاشره کې ژوند دونه ګران نه دی څومره چې موږ ګران کړی دی، څومره چې موږ په ځان باندې مطلب دا دی چې دا څیزونه لوډ کړي دي او د برداشت نه بهر یو. دونه دا ژوند ګران نه دی. ژوند ډېر آسان دی خو که موږ ورته لږ سوچ وکړو. نو ویل ډن امجد بھائی، ډېره مهرباني، ډېره شکریه. خپل کور به شکر الله ته ورکړي.